دا د نړۍ تر ټولو ګران بیه غمای دی، تر دې چې د نړۍ دوه لوی ملتونه یې پر سر د ملکیت دعوه لري. دا د کوهینور غمای دی. هندوان دعوه لري چې دا د دوی ملکیت دی، خو غمای اوس د برټانیا د رویال کورنۍ په واک کې دی. دا چې د برټانیا شهزادګۍ تازه مړه شوې ده، نو هندوان هڅه کوي تر څو د کوهینور غمای هندوستان ته راوړي او د خپلو تاریخي آثارو په جمع کې یې وساتي. د هند سل کاله مخکې تاریخ ښیي چې کوهینور غمای تر ډیزاین مخکې 190 کاراټه وزن درلود. د هغه وخت د هند امپراتور ککټیا ډایناستي ویل چې د دې غمی بیه د ټولې نړۍ د نفوس د نیمې ورځې له مصارفو سره برابره ده، او هغه دا غمی د خپل تخت د ښکلا لپاره وکاروه. یو وخت د پارس امپراتور نادرشاه پر هند حمله وکړه، هغه د هند د امپراتور تخت ونیوی او د کوهینور غمی له ځان سره افغانستان ته راوړ. خو د پارس امپراتور ډیر ژر د خپل ساتونکي لخوا ووژل سو، او دا غمی د افغانستان نوی پاچا شاه شجاع دراني ته وسپارل سو. خو شاه شجاع د غمی سره یو ځای بیرته هند ته راغی. دا وخت د هند امپراتور مهاراجا راج سنگ و. په دې وخت کې برتانیا پر هند حمله وکړه. تر کلونو جګړې وروسته دواړو هیوادونو په دې موافقه سول چې د سولې تړون وکړي. مهمه دا وه چې د کوهینور غمی د سولې د تړون یوه برخه وه. په دې تړون کې داسې لیکل شوي ول چې دا غمی به د لاهور د امپراتور راجت سنگ لخوا څخه برټانیا ته سپارل کیږي، او بالاخره وسپارل سو چې تر اوسه پورې د برټانیا په ملکیت کې دی. اوس هندوان ځکه د دې غمی د بیرته سپارلو غوښتنه کوي چې دوی وایي د سولې د تړون پر مهال مهاراجا دلیپ سنگ لس کلن و، او هغه شاید په دې خبر هم نه وه چې دا تړون او لاسلیک د څه دپاره دی. هندوانو په بار بار د برېټانیا څخه د دغه غمی د بیرته سپارلو غوښتنه کړې، خو د برېټانیا حکومت دا غوښتنه بابیزه ګڼلې. هند دا ځل د برېټانیا څخه په ټینګار غوښتنه کړې ده چې کوهینور غمی د بیرته ورته وسپارل سي. که څه هم برېټانیا په دې پوهیږي چې دا د دوی حق نه دی، ځکه خو شهزادګۍ ویکټوریا په یو لیک کې لیکلي ول چې نه غواړي دا غمی مې په تاج کې وي، او نه پوهیږم چې موږ هند څنګه ولکه کړ. په 2000 کال کې د طالبانو د واکمنۍ د بهرنیو چارو د وزارت ویاند فیض محمد فیض هم د برېټانیا د شهزادګۍ څخه غوښتنه کړې وه چې دا غمی د بیرته افغانستان ته وسپارل سي. هغه ویلي ول د دې غمی مالکان هندوان نه بلکې افغانان دي. تر ټولو جالبه دا چې پاکستان هم د ملکیت دعوه کړې، خو برټانیا د هیڅ چا غوښتنې ته مثبت جواب نه دی ویلی. کوهینور ډایموند، آر یو ایور ګوینګ ټو ریټرن دات؟ آی ام افرید ټو سے ټو ډیسپوینټ اول اف یو، آی ام افرید اټس ګونا هاف ټو سٹے. برټانیا په جنوبی افریقا، مصر او یونان د واکمنۍ پر مهال له دې هیوادونو څخه بې شمیره تاریخي آثار لکه د ستوري افریقا په نوم غمای، د ټیپو سلطان ګوتمۍ دروستار ډبره، او د ایلیګن ماربل مجسمه غلا او برېټانیا ته انتقال کړ. دا به تاسو پرېږدو چې آیا برېټانیا هند، افغانستان او یا هم پاکستان ته د کوهینور غمی وسپاري، او که هم د خپل ځان سره خوندي کړي. د دې تر څنګ بل چینل هم سبسکرایب کړئ، او که چیرې کوم پیشنهاد او نظر لرئ په کمنټ کې راسره شریک کړئ.